أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دی. راغله فیصله د الله. اوس داغه د پاره تلوار مکوي. پاک دی هغه او ډېر اوچت او غره دی دغه شرک نه کم چې دا خلق کوي. هغه په خپل بندگانو کې چې پچا باندې غواړي هم په هغه باندې دا روح په خپل حکم سره د فرښتو په ذریعہ نازلوي. د دې هدایت سره چې خلکو له خبرداري ورکړه زمانه بغیر بل هیڅوک تاسو معبود نشته نو تاسو خاص هم زمانه ویریږئ. هغه اسمانونه او زمکا په حق پیدا کړی دي. هغه ډېر اوچت او غوړه دی د هغه شرک نه چې دا خلک کوي. هغه انسان د نطفه د یو وړوکی شان ساس کې نه پیدا کړو او اوس دا د هغه یو ښکارا جګړمار سره جوړ شو. هغه زناور پیدا کړل چې پاکستاسو د پاره د اغوستلو سامان هم دی او خوراک هم او قسم نوري فائدې هم. پاغي کې تاسو د پاره خاص دی کله چې تاسو په سحر کې د سرند د پاره شړې او کله چې ماخام راولې. هغه تاسو د پاره بارونه داسې ځایونو ته وړي چې هلته تاسو د سخت مشقت نه بغیر نشئ رسیدئ. حقیقت دا دی چې تاسو رب ډېر مهربانا او رحم کون کې دی. هغه اسونه او قچري او خر پیدا کړل د پاره د دې چې تاسو په سوار شئ او هغه تاسو د ژوند خاص جوړ شي. هغه ډېر نور داسې سيزونه تاسو د فائدې د پاره پیدا کوي چې داغه تاسو ته هیڅ علم نشته. او د نیغي لاري خودلو زما په الله دا هر کله چې لاري کګي هم موجود دي. کو هغه غختله نو تاسو ټول ته به هدایت کړي وي. هم هغه دی چې د اسمان نه تاسو د پاره او بورا ورولې چې تاسو په خپل هم سکي او تاسو د سارو د پاره پر خوراک هم پیدا کیږي. هغه د دې او بو په ذریعہ فصلونه را زرغونوي او زيتون او کجوري او انګور او هر قسمه نوري میوه پیدا کوي. پدې کې لوی نخدا د هغه خلکو د پاره چې غور او فکر کوي. هغه تاسو د فائدې د پاره شپه او ورځ او نور او سپوږمۍ مسخر کړی دي او ټول ستوري هم داغه په حکم سره مسخر دي. پدې کې ډېری نخې دي د هغه خلکو د پاره چې هغه د عقل نکار اخلي او دا چې کم رنگارنګ ډېر سيزونه هغه تاسو د پاره پزمکه کې پیدا کړی دي. پدې کې هم ضرور نه خدا د هغه خلکو د پاره چې هغه سبق حاصلون کې دي. هم هغه دي چې تاسو د پاره سمندر مسخر کړی دي د پاره د دې چې تاسو داغه نه تازه غوخي اخورئ او دا غینا د خایس هغه سيزونه راوباسي چې تاسو یې اغوندئ. تو ویني چې کشته د سمندر وبشلوي او روان دي. دا ټول هرڅو د دې د پاره دي چې تاسو د خپل رب فضل تلاش کړئ او داغه شکر گزار جوړ شئ. هغه پزمکه کې د غرونو میخونه خخ کړل د پاره د دې چې زمکه پتاسو اون خوځي. هغه دریابونه جاری کړل او قدرتی لاري جوړی کړي د پاره د دې چې تاسو هدایت بیا مومئ. هغه پزمکه کې لار خودن کې نخي کې خودلې او دستور په ذریعہ هم خلق هدایت بیا مومي. آیا هغه څوک چې پیدا کول کوي او هغه څوک چې هیڅوک هم نه پیدا کوي دوه یو شان دي؟ آیا تاسو په هوش کې ناراضه؟ که تاسو د الله نعمتونو شمارول غواړئ نو شمارول نشئ. حقیقت دا دی چې هغه معاف کون کې او رحم کون کې دی. حالکه هغه تاسو د ښکار نه هم خبر دی او د پټ نه هم. او هغه نوري هستياني چې خلق ورتا د الله په ځای आवाजونه کوي هغه د هیڅ سیس پیدا کون کې نه دي بلکې هغه په خپل مخلوق دي. هغه مړ دي ژوند نه دي او هغه ته هیڅ علم نشته چې هغه با کله دوباره راپورته کیږي. ستاسو خدای بس هم یو خدای دی لیکن کم خلک چې اخرت نه مني داغوی په ځلونو کې انکار ټینګ شوی دی او هغوی په غرور کې اخته شوی دي. بهشکه الله د دوی ټول کارونه پیژني پټ هم او ښکارا هم. هغه هرگز هغه خلق نه خوخوي څوک چې د نفس په غرور کې مبتلا وي او کله چې څوک داغوی نه تپوس کوي چې تاسو رب دا سنازل کړي دی نو وای يرجی خو هاغه د پخوانی زمانه زړې قصې دي
دا خبري دوی زکه کوي چې د قیامت په ورځ خپل پیټه هم ټول اوچت کړي او ورسره د هغه خلکو سپیټي هم را جمع کړي چې دوی د جهالت په وجہ بیلاری کوي او ګورئ څنګه سخت ذمہواری ده چې دوی پسر اخلي د دوی نه مخکې هم ډیرو خلکو حق له د شکست ورکولو لپاره هم دغه سي دوکبازيانې کړې دي نو وګوره چې الله داغوی د دوکې آبادی د بیخ نه راوستلا او داغه چت د برنا داغوی په سرونو باندې را پریوت او د داسې غاړي نه پر عذاب راغې چې داغه غاړي نه داغه دراتلو هغوی هډو سو ګمان نکوو بیا به د قیامت په ورځ الله هغوی خوار او ذلیل کړي او ورته به وایي چې اوس اوخه کمزې دي زما هغه شریکان چې داغوی د پاره با تاسو د حق پرستو خلکو سره جګړې کولې کم خلکو ته چې په دنیا کې علم حاصل وو هغوی به وایي نن رسوایی او بدبختی ده د کافرانو د پاره او هم دغه کافرانو د پاره چې په ځان باندې د ظلم کولو په حالت کې کله د فرښتو په لاس کې غیر شي نو سرکشي پری دي او فورن سلامي شي او وايي مونږ خو هیڅ بد نه کول فرښتې جواب ورکوي کول مو ولینا الله تاسو د عملونو نه خبر دی او زئی د دوزخ په دروازو ورننوځي هم دغل تبا تاسو همیشه اوسېږئ بس حقیقت دا دی چې ډیر خراب زی د اوسېدو دی د متکبرانو د پاره بل طرف ته چې د متقیانو خلکو نه تپوس وشي چې دا سسې دی چې تاسو د رب د طرف نه نازل شوه دی نو هغه جواب ورکوي چې بهترین سیز نازل شوه دی دغه شان د نیک عمل خلکو د پاره په دې دنیا کې هم خیر دی او د آخرت کور خوې ضرور خده ډیر خکور دی د متقیانو د همیشه اوسېدو جنتونه چې هغوی به ورته داخليږي لاندې بتري نهرونه بهيږي او هر صبح هلته بالکل داغوی د خواهش مطابق وي دا جزا ورکوي الله متقیان الله هغه متقیان الله چې فرښتې تری کلا د پاکیزګۍ په حالت کې روحونه اخلي نوای ورتا پتا سودی سلام وی زئی جنت تا د خپل عملونو په بدله کې اے نبی صلی الله علیه وسلم اوس چې داخلك انتظار کوي نو د دین سیوا نور څه پاتې شوی دی چې فرښتې راشي یا ستا د رب فیصله وشي دارنګ زد او بے ادبی د دوی نه مخکې ډیرو خلکو کړی دا بیا چې دا غوي سره سو وشو هغه په هغه باندې د الله ظلم نه وو بلکې دا غوي خپل ظلم وو چې په خپل په ځان باندې وکړو دا غوي د بدو عملونو سزا اخر هغه ته ور ورسېدا او هم هغه سیز په هغه باندې مسلط شو په کم پوری چې با هغه ټوکی کوله دا مشرکان وای کو الله غختله نو نبه مونږه او نبه زمونږه پلار نکو داغه بغیر د بلچا عبادت کړي وي او نبه مو داغه د حکم نه بغیر یو سیز حرام کړي وي هم دغه رنگي بهانه د دوی نه مخکینو خلکو جوړولې نو آیا پر رسولانو باندې د صفا خبر رسولو نه سیوا نور هم څه ذمہوارشته مونږه هر امت ته یو رسول الیګو او داغه په ذریعہ مو ټول خبردار کړل چې د الله بندگی کوي او د طاغوت د بندګۍ نه ځان ساتي بیا په هغه کې الله چاته هدایت وکړو او پچا باندې گمراهي مسلط شوا بیا لکشان پزمکه کې وګرځي او وګورئ چې د دروغ غړونکو سو انجام شوه دی اے نبی صلی الله علیه وسلم تو کو هر سمرا د دوی د هدایت د پاره هیره سکړي خو الله چې څوک بیلاری کوي بیا هغه ته هدایت نه کوي او د داسې خلکو امداد هیڅوک نشي کوله دا خلق په الله غټ غټ قسمونه خوري او وایي چې څوک مرشي الله هغه دوباره نه راجوندې کوي به ولینا دا خو یو وعده ده چې پوره کولی هغه په خپل ځان واجب کړی دي خو اکثر خلک پوهیږي نه او دا راجوندې کول د دې د پاره ضروری دي چې الله دوی ته هغه حقیقت اوخی چې داغه په باره کې دوی اختلاف کوي او چې کوم خلکو د حق نه انکار کړي دي چې هغه ته معلومه شي چې هغه دروغجن وو پاتشو د دې خبرې د کېدو امکان نو موږ چې د یو څه د پیدا کولو اراده وکړو نو موږ د دې نه زیات نور څه نه کوو چې بس
هغه سستا حکم وکړو چې شا بیا هغه کیږي کوم خلکو چې د ظلم برداشت کولو نه رستو د الله د پاره هجرت کړي دي نو هغوی لبا مونږ په دنیا کې هم خزه ورکړو او د آخرت اجر خو ډیر لوی دی کاش چې معلومه شوی وي هغه مظلومانو ته چې صبر یې کړي دي او د خپل رب په باور باندې کار کوي چې څنګه ښه انجام د هغوی په انتظار کې دی اے نبی صلی الله علیه وسلم مونږستانه مخ کې چې کوم رسولان لېګل دي هغه مو ټول سړی را لېګل دي او مونږ به ورته خپل پیغامونه د وحی په ذریعہ لېګل د عالمانو نه تاسو کړای کو تاسو په خپل نه پوهیږئ مخکنی رسولان هم مونږه دروخانه نخو او کتابونو سره لېګلی وو او اوس مو دا ذکر پتا باندې نازل کړي دي د پاره د دې چې تو خلکو ته داغه تعلیم تشریح او وضاحت وکړي کم چې داغوی د پاره نازل کړي شوی دی او د پاره د دې چې خلک په خپل هم غور او فکر وکړي کم خلک چې د پیغمبر د دعوت په مخالفت کې د بدونه بدتر تدبیرونه کوي آیا هغوی د دې خبرې نه بالکل بے خطرې شوی دي چې الله پزمکه کې ورننه باسي یا پری د داسي طرف نه عذاب راولي چې داغه طرف نه عذاب راتل داغوی په ګمان کې هم نوي یا ناصافه په ګرځېدو کې هغوی راونی سي یا په داسي حالت کې هغوی راونی سي چې داغوی سره په خپل د راتلون کې مصیبت یې روي او داغه نه د بچ کېدو په فکر کې بیدار وي هغه چې هر څه کول غواړي دا خلق داغه د عاجز کول طاقت نه لري حقیقت دا دی چې تاسو رب ډیر مهربانا او رحم کوونکی دی او آیا دا خلق د الله پیدا کړي یو سیست هم نه ګوري چې داغه سوره څنګه خی او ګس طرف ته الله ته په سجده پریوزي ټول په دې طریقه د عاجزۍ اظهار کوي آیت سجدا پزمکا او پاسمانونو کې چې څومره د سا مخلوق او څومره فرښتې دي ټول الله ته سر په سجده دي هغوی هرگز سرکشي نه کوي او د خپل رب نه یریږي چې داغوی د پاسه دی او چې څوک ورته کیږي داغه مطابق کار کوي د الله فرمان دی چې دوه خدایان ما جوړوي خدای خو بس یو دی نو تاسو خاص هم زمانه یره کوي هم داغه دی سچ په اسمانونو کې دی او سچ په ځمکه کې دی او خالص داغه دین په ټول کائنات کې چلیږي نو آیا تاسو به بیا هم د الله نه بغیر د بل چا نه یره کوي تاسو ته چې څه نعمت حاصل دی نو هغه د الله د طرف نه دی بیا چې در باندې کلا سخت وخت راشي نو خپل فریادونه هم هغه ته پمنډه وړي لیکن کله چې درنا الله دغه سخت وخت لري کړی نو فورن پتاسو کې یو ډله د خپل رب سره نور خلق د دې مهرباني په شکریا کې شریکول شروع کړي د پاره د دې چې د الله د احسان ناشکری وکړي ډېر خدا مزه کوي ضرب درته حال معلوم شي د خلکو لچی مونږ کم رزق ورکړې دي دوی داغینا د هغه چا د پاره حصے مقرروي چې دوی د حقیقت نه هډو خبر نه دي قسم په الله چې تاسو نه به ضرور تپوس کیږي چې دا دروغ تاسو څنګه جوړ کړی وو دوی الله لونه جوړوي سبحان الله او پخپله د دوی د پاره هغه دي چې دوی غواړي کله چې په دوی کې چاته د لور د پیدا کېدو زیره ورکړي شي نو داغه په مخ باندې تورواله خور شي او غم پزړه دنه تیر کړي د خلکو نه پټ ګرځي ځکه چې د دې خراب خبر نه رستبا سوق د چا مخې ته ورشي سوچ کوي چې د ذلت سره دغه لور اوساتي او کو په خاور کې ورخه کړي وګوره څنګه خراب حکمونه دي چې دوی د الله په باره کې لګوي د خرابو صفاتونو لایق هو هغه خلق دي چې هغه په آخرت یقین نه لري پاتې شو الله نو داغه د پاره خو ټول اوچت او اعلی صفاتونه دي هغه خو په ټول باندې غالب دی او په حکمت کې کامل دی کچری الله دا خلق د دوی د ظلم په وجا فورن رانیولې نو د ځمکې په مخ باندې بای یو د ساسې نوې پرې خو دی لیکن هغه ټول ته د یو مقرر وخت پورې مهلت ورکوي بیا کله چې هغه وخت راشي نو داغه نه هیڅوک هم د یو ساعت د پاره مخ کې رستو کېدې نشي نن دا خلق هغه سيزونه الله له مقرروي چې په خپل د ځان د پاره نه خوخوي
او د دوی جبي دروغ وایي چې د دوی د پاره بس خیر خیریت دی د دوی د پاره خو بس یو سیز دی او هغه دی د دوزخ ور او ضرور به ورته دوی د ټولو نه مخکې ورسول کیږي قسم په الله اے نبی صلی الله علیه وسلم ستانه وړاندې هم مونږه ډېر قومونو ته رسولان لېږلي دي او وړاندې هم داسې شوي دي چې شیطان دغه قوم بد عملونه هغوی ته ښایسته ښکاره کړل او د رسولانو خبره ونه منله همدغه شیطان نن د دې خلکو هم سرپرست جوړ شوی دی او دوی د دردناک عذاب مستحق جوړیږي مونږ دا کتاب پتا باندې د دې غرض د پاره نازل کړي دي چې تو دوی ته دغه اختلافات او حقیقت اوخه په کومو اختلافاتو کې چې دوی اخته دي دا کتاب لار خودنا او رحمت دی د هغه خلکو د پاره چې څوک یې اومني تاسو په باران کې وینئ چې الله د اسمان نه عبور ورولې او فورنی د دې په ذریعہ په مړز مکه کې سا واچولا یقینا پدې کې یو نخدا د اوریدونکو د پاره او تاسو د پاره په سارو کې هم یو سبق موجود دی داغوی په خېټو کې د سټو او د وینو د مینځ نه یو سیز مونږ په تاسو باندې سکو یعنی خالص پي چې د سکونکو د پاره ډېر مزیدار دی دغه شان د کجورو د ونو او د انګورو د زیلو نه هم مونږه یو سیز په تاسو باندې سکو چې د نشي سيزونه تر هم تاسو جوړوي او پاک رزق هم یقینا پدې کې یو نخدا د هغه چا د پاره چې د عقل نه کار اخلي وګوره ستارب د شاتو مچي یعنی د غبین مچایتا دا خبره وਹੀ کړه چې پغرونو کې او پونو کې او په لرګو باندې چې کمی زیل غوړې دلی وی په هغه کې پل کور جوړ کړه او د هر قسم میوونه رس راکاګه او خپل رب چې درته کمی لاري اواري کړې دي په هغه باندې ځا د دې مچای د خېټ نه یو رنگارنګ شربت راوځي چې په هغه کې شفا ده د خلکو د پاره یقینا پدې کې هم یو نخدا د هغه خلکو د پاره چې غور او فکر کوي وګوره الله تاسو پیدا کړي بیا هغه تاسو له مرګ راولي او پتا سو کې څوک بدترین عمر ته رسولي کیږي د پاره د دې چې په هر څه باندې د پوهېدو نه رستو بیا نه پوه شي حق داده چې یوازي الله په علم کې هم کامل دی او په قدرت کې هم وګوره الله پتا سو کې زینولا په زینو باندې پر رزق کې فضیلت ورکړي دي بیا چې کوم خلکو لا دا فضیلت ورکړي شوی دی هغه داسې نه دي چې خپل رزق خپل غلامانو لا د دې د پاره ورکوي چې پر رزق کې دوه برابر حصدار جوړ شي نو آیا بس د الله د احسان منلو نه د دې خلکو انکار دی او هغه هم الله دی چې ستاسو د پاره ستاسو د جنس نه خزي جوړ کړي او هم هغه تاسو له دغه خزونه زامن نوسی درکړل او خخ سيزونه د خوراک د پاره درکړل آیا نو دا خلق په دې هر څه باندې د پوهېدلو نه رستو هم باطل مني او د الله د احسان نه انکار کوي او الله پریک دی او د هغه چا عبادت کوي چې داغوی پلاس کې نه د اسمانونو نه دوی له د رزق ورکولو سو اختیار شته او نه د ځمکې نه او نه دا کار هغوی کولی شي نو د الله د پاره مثالونه مجوړوي بشکا الله پوهیږي تاسو نه پوهیږئ الله تعالی یو مثال بیانوي یو خوده غلام چې د بل په قبضه کې دی او په خپل هیڅ اختیار نه لري بل داسې سړی دی چې مونږ ورلا د خپل طرف نه خ رزق ورکړي دی او هغه دا غینا پخکارا او په پټه خ خرج کوي وای آیا دا دوانه برابر دي الحمدلله لیکن اکثر خلک په دې سم خبره نه پوهیږي الله یو بل مثال بیانوي دوتنه سړی دی یو کون ګونګې دی هیڅ کار نشي کولای په خپل مالک باندې یو بوج جوړ شوی دی چې کوم طرف ته اولیږي نو سود خیر کار ترنه نکېږي بل سړی دی چې د انصاف حکم کوي او په خپل په صحیح لار ولاړ دی آیا دا دوانه یو شان دي او د ځمکې او د اسمانونو د پټو حقیقتونو علم خو الله ته دی او د قیامت پر اتلو کې با سو وخت نه لګي خو بس دومره لکه چې د سړی سترګه اورپی بلکې د دین هم سو کم حقیقت دا دی چې الله هر څه کولی شي
الله تعالی تاسو د میندو د خېټونه په داسې حال کې راوستای چې تاسو په هیڅ نه پوهیدئ. هغه تاسو لا وګونه درکړل، سترګې درکړې او سوچ کوونکی زړونه درکړل د پاره د دې چې تاسو شکرګزار جوړ شئ. آیا د خلکو چرتا مارغانو ته ندی کتلی چې د اسمان په فضا کې څنګه مسخر دي؟ دوی د الله نه بغیر بلچا په هوا کې ټینګ کړی دي. پدې کې ډېری نخې دي د هغه خلکو د پاره چې هغه ایمان راوړي. الله ستاسو د پاره ستاسو کورونه د آرام ځای جوړ کړو. تاسو لې د زناورو د سرمنونه داسې کورونه پیدا کړل چې ستاسو د پاره په سفر او قیام دوانو حالاتو کې سپکوي. تاسو لې د زناورو د پشم او د وړۍ د ویختونه ډېر سيزونه د اغوستلو او د استعمالولو د پاره پیدا کړل چې هغه د ژوند د خاص وخت پوري ستاسو په کار راځي. او الله د خپل پیدا کړو ډېرو سيزونو نه ستاسو د پاره د سوري تنظیم وکړو. په غرونو کې ستاسو د پاره د پناه اغستلو ځایونه جوړ کړل او تاسو لې داسې جامې درکړې چې تاسو د ګرمۍ نه بچ کوي او نوري داسې جامې چې په جنگ کې ستاسو حفاظت کوي. دغه سي هغه پتا سو باندې خپل نعمتونه پوره کوي د پاره د دې چې تاسو فرمانبردار جوړ شئ. اوس کو چری دا خلق مخ اړوي نو اے نبی صلی الله علیه وسلم پتا باندې د دین سیوا بل هیڅ ذمہواری نشته چې د حق پیغام صفا صفا ورسوي. دوی د الله احسان پیژني بیا دا غنه انکار کوي او په دوی کې ډېر خلک داسې دي چې حق منلو ته تیار نه دي. دوی دا فکر ولی نه کوي چې په هغه ورځ با بیا سوشي په کوم ورځ چې مونږ د هر امت نه یو گوارا پاسو بیا خو به نه کافرانو ته د حجت پیش کولو موقع ورکړي شي او نه بتري د توبه استلو مطالبه وکړي شي. ظالمان خلک چې یو ځلی عذاب وویني نو بیا بتري نه عذاب سپکړي کیږي او نه باورلا د یو ساعت د پاره مهلت ورکړي کیږي. او کوم خلکو چې په دنیا کې شرک کړي وو هغه چې کله خپل جوړ کړي شریکان وویني نو او بوایي اے پروردګارا دادی هغه زمونږ شریکان چې مونږ ستا په ځای دوی ته आवाज کولو. په دې خبره باندې با هغه له هغه خپل معبودان صفا جواب ورکړي چې تاسو دروغ وایي. په دغه وخت کې با دوی ټول الله ته ټیټ شي او د دوی هغه ټول دروغ به ختم شي کم چې به دوی په دنیا کې جوړول. کم خلکو چې په خپل د کفر لار اختیار کړه او نور خلک د الله د لارې نه منع کړل هغه له بمونګه عذاب د پاسه عذاب ورکوو. داغه فساد په بدله کې کم چې به هغه په دنیا کې راپورته کوو. اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی داغه ورزنه خبردار کړه چې مونږ به په هر امت کې هم داغوی د منځ نه یو گواه راپورته کړو چې داغوی په مقابله کې به گواهی کوي او د دې خلکو په مقابله کې به مونږ ته د گواهی کولو د پاره راولو. دا هم د دغه گواهی تیاری ده چې مونږه دا کتاب پتا باندې نازل کړي دي چې د هر څه صفا صفا وضاحت کوونکې دي او هدایت دي او رحمت دي او زیر دي د هغه خلکو د پاره چې د مننې سر ټیټ کړي دي. الله د عدل او د احسان او د صله رحمی یعنی خپلولۍ ساتلو حکم کوي او د بدی او د بے حیاي او د ظلم زیاتینا منع کوي. هغه تاسو ته نصیحت کوي د پاره د دې چې تاسو تری سبق واخلئ. د الله وعده پوره کوئ کله چې تاسو داغو سره سواده کړی وي او خپل قسمونه د محکموالي نه رستو مماتوي کله چې تاسو الله په خپل ځان باندې گواه جوړ کړی وي. بهشکه الله تاسو د ټولو کارونو نه خبر دی. ستاسو حالت دی د هغه خزي پشان نشي چې هغه په خپل مهنت سره تارونه اورېشل او بیا په خپل هغه ټوکړي ټوکړي کړل. تاسو خپل قسمونه په خپل معاملاتو کې د دوکې ذریعہ جوړوي د پاره د دې چې یو قوم د بل قوم نه زیاتې فائدې حاصل کړي. حالکه الله د دې وعده په ذریعہ تاسو په ازمیخت کې اچوي او د قیامت په ورځ به هغه تاسو د ټولو اختلافاتو حقیقت تاسو ته ضرور څرګند کړي. کو الله دا غختله چې په تاسو کې دی اختلاف نوي
نو هغه با تاسو ټول یو امت جوړ کړي وي لیکن هغه چې څوک په گمراهۍ کې اچول غواړي نو هغه په گمراهۍ کې اچوي او چې چاته نه غلار خودل غواړي نو هغه ته نه غلار خي او ستاسو نه با ستاسو د عملونو ته پوس ضرور کیږي او اے مسلمانانو تاسو خپل قسمونه پخپلو کې یو بل د دوکې ورکولو ذریعہ ما جوړوي حسینه چې د چا قدم د مضبوطې دونه رستو بیا وخويږي او تاسو د دې جرم په سزا کې چې خلق مو د الله د لارې نه منع کړل خراب انجام وویني او سخت سزا وخوري د الله وعده د لګي فائدې په بدله کې مخر سوي بشکا چې د الله سره دی هغه تاسو د پاره زیات بهتر دی که تاسو پوهه گئے سچ تاسو سره دی هغه ختمي دن کې دی او سچ د الله سره دی هغه باقی پات کې دن کې دی او څوک چې د صبر نه کار اخلي هغه لبمون داوی بدله داوی د بهترین عملونو مطابق ضرور ورکو هر څوک چې نیک عمل کوي کو هغه سړی وي او کو خزا خو چې مؤمن وي هغه ته په دنیا کې مونږه پاکیزه ژوند ور نصیب کوو او په آخرت کې با داس خلکو لا داوی بدلا داوی د بهترین عملونو مطابق ورکو بیا چې کله تو قران لوستل شروع کړي نو د شیطان رټلی شوی نه په الله پوری پناه غواړه بشکا داغو په هغه خلکو باندې وس نبر کیږي څوک چې ایمان راوړي او په خپل رب باندې باور کوي داغو زور خو په هغه خلکو باندې چلیږي چې هغه ځان له سرپرست جوړوي او داغو په لمسا شرک کوي ستاسو خدای بس هم یو خدای دی لیکن کم خلک چې اخرت نه مني داغوی په ځلونو کې انکار ټینګ شوی دی او هغوی په غرور کې اخته شوی دي بشکا الله د دوی ټول کارونه پیژني پټ هم او ښکارا هم هغه هرگز هغه خلق نخوخوي څوک چې د نفس په غرور کې مبتلا وي او کله چې څوک داغوی نه تپوس کوي چې تاسو رب دا سنازل کړي دي نو وایي یرجی خو هغه د پخوانی زمانه زړې قصې دي دا خبرې دوی زکه کوي چې د قیامت په ورځ خپل پیټه هم ټول اوچت کړي او ورسره د هغه خلکو سپیټي هم راجم کړي چې دوی د جهالت په وجا بیلاری کوي او ګوره څنګه سخت ذمہواری ده چې دوی پسر اخلي د دوی نه مخکې هم ډیرو خلکو حق له د شکست ورکول د پاره هم دغه سي دوکبازيانې کړې دي نو وګوره چې الله داغوی د دوکې آبادی د بیخ نه راوستلا او داغه چت د برنا داغوی په سرونو باندې را پریوت او د داسې غاړي نه پر عذاب راغې چې داغه غاړي نه داغه دراتلو هغه هډو سو ګمان نکوو بیا به د قیامت په ورځ الله هغه خوار او ذلیل کړي او ورته وایي چې اوس اوخه کمزې دي زما هغه شریکان چې داغوی د پاره با تاسو د حق پرستو خلکو سره جګړې کولې کم خلکو ته چې په دنیا کې علم حاصل وو هغه به وایي نن رسوایی او بدبختی ده د کافرانو د پاره او هم دغه کافرانو د پاره چې په ځان باندې د ظلم کولو په حالت کې کله د فرښتو په لاس کې غیر شي نو سرکشي پری دي او فورن سلامي شي او وايي مونږ خو هیڅ بد نه کول فرښتې جواب ورکوي کول مو ولینا الله تاسو د عملونو نه خبر دی او زئی د دوزخ په دروازو ورننوځي هم دغل تبا تاسو همیشه اوسېږئ بس حقیقت دا دی چې ډیر خراب زی د اوسېدو دی د متکبرانو د پاره بل طرف ته چې د متقیانو خلکو نه تپوس وشي چې دا سسي دی چې تاسو د رب د طرف نه نازل شوی دی نو هغه جواب ورکوي چې بهترین سیز نازل شوی دی دغه شان د نیک عمل خلکو د پاره په دې دنیا کې هم خیر دی او د آخرت کور خوې ضرور خدي ډیر خکور دی د متقیانو د همیشه اوسېدو جنتونه چې هغه به ورته داخليږي لاندې بتري نهرونه بهيږي او هر صبح هلته بالکل داغوي د خواهش مطابق وي دا جزا ورکوي الله متقیانو لا هغه متقیانو لا چې فرښتې تری کلا د پاکیزګۍ په حالت کې روحونه اخلي نوای ورته پتا سودی سلام وی زئی جنت تا د خپل عملونو په بدله کې اے نبی صلی الله علیه وسلم اوس چې داخلك انتظار کوي نو د دین سیوا نور څه پاتې شوی دي
چې فرښتې راشي یا ستا د رب فیصله وشي دارنګ عزت او بے ادبی د دوی نه مخکې ډیرو خلکو کړی دا بیا چې دا غوي سره سو وشو هغه په هغه باندې د الله ظلم نه وو بلکې دا غوي خپل ظلم وو چې په خپل په ځان باندې وکړو دا غوي د بدو عملونو سزا اخر هغه ته ور ورسېدا او هم هغه سیز په هغه باندې مسلط شو په کم پوری چې با هغه ټوکی کوله حقیقت دا دی چې ابراهیم علی السلام د خپل ذات نه یو پورا امت وو د الله فرمان منونکې او یو مخیزه وو هغه هیڅ کله مشرک نه وو د الله د نعمتونو شکر ادا کوونکې وو الله هغه ورکړو او سیده لاري ورته اوخدلا او په دنیا کې مورلا خېګړه ورکړه او په آخرت کې با یقینا د صالحانو نوي بیا مونږه تا ته دا وحی راولېګلا چې یو مخیزه د ابراهیم علی السلام په طریقه باندې ځا او هغه د مشرکانو نه نوو پات شو سبت نو هغه خمونګه په هغه خلکو باندې مسلط کړي وو چې داغه په حکمونو کې اختلاف وکړو او یقینا ستا رب د قیامت په ورځ داغه ټول خبرو فیصله کوي په کوم خبرو کې چې هغه اختلاف کوي اے نبی صلی الله علیه وسلم د خپل رب لارې ته بلنه کوا په حکمت او په نصیحت سره او د خلکو سره بحث کوا په داسې طریقه چې هغه د ټولو نه خوي بشکا ستارب د ټولو نه خپېجنی چې څوک داغه د لارینا بیلاری شوه دی او څوک پنی غلار باندې دی او کچری تاسو بدل اخلي نو بس هغه بدل واخلي څومره چې پتا سو باندې زیاته شوه دی لیکن کچری تاسو صبر وکړو نو یقینا چې دا د صبر کوونکو په حق کې بهتر دی اے نبی صلی الله علیه وسلم په صبر سره کار کوا او استاد صبر خو هم د الله په توفیق سره دی د دې خلکو په کارونو باندې غم مکوا او د دوی د چل او دوکو په کارونو باندې ظلم تنګوا بشکا الله د هغه خلکو سره دی څوک چې د تقوا نه کار اخلي او په احسان باندې عمل کوي د دې ټولو فیصله با په هغه ورځ وی سو وخت چې هر سړی د خپل ځان د بچ کولو په فکر کې وي او هر سړی تبا داغه د عمل بدله پوره ورکړي کیږي او په هیڅ با د زره هم ظلم نکیږي الله د یو کلی مثال ورکوي هاغه کلی د امن او اطمینان ژوند تیرو او د هر طرف نه باورتا فراخ رزق را رسیدو خو د الله د نعمتونو ناشکری شروع کړه پس داغه الله د هغه کلی اوسیدونکو ته داغوی د عملونو دا مزور اوسکولا چې د لوګي او د یری مصیبتونو پر راغلل هغوی ته د خپل قوم نه یو رسول راغی خو هغوی هغه دروغجن وګڼو اخر هغوی یو عذاب راګیر کړل په داسې حال کې چې هغوی ظالمان شوي وو نو اے خلکو الله چې کم حلال او پاک رزق درکړي دي هغه خوري او د الله د احسان شکر ادا کوئ کو تاسو واقعي داغه بندگی کوون کیه الله چې سو پتاسو حرام کړی دی هغه مردارا او وینا او د خنزیر وخدا او هغه زناور دی چې پاغه باندې د الله نه سیوا د بلچا نوم اغستې شوی وي البته چې څوک د لوګینا مجبور شي او داسې زونه اخري خو چې د الله د قانون د خلاف کولو اراده نه وي یا د ضرورت نه زیاتې کونکي نوي نو بشکا الله معاف کونکي او رحم کونکي دی او دا چې ستاسو جبي د دروغ کم حکمونه لګوي چې دا سیز حلال دی او هغه حرام دی نو په داسې حکمونه لګولو سره په الله پوری دروغ متړای بشکا څوک چې په الله باندې د دروغ تهمتونه لګوي هغوی هرگز خلاصې نمومي د دنیا عيش د یو څو ورځې دی اخر داغوی د پاره دردناک سزا ده هغه سيزونه مونږ خاص طور په يهوديانو باندې حرام کړی وو د کومو سيزونو ذکر چې مونږ د دین مخکې تا ته کړی دی او دا په هغه باندې زمون ظلم نه وو بلکې داغوی خپل ظلم وو چې په ځان باندې کوو البته چې کم خلکو د ناپوهتیا په وجه بد عمل وکړو او بیا توبه وستله او خپل عمل صحیح کړو نو یقینا چې د توبه استلو او صحیح کېدو وروسته ستارب داوی د پاره بخون کې او مهربان دی کله چې مونږه د یو آیت په ځای بل آیات نازلوو او الله خپو هيږي چې هغه څه نازل کړي
نو دا خلق وایي چې ته دا قرآن په خپل جوړوي. اصل خبره دا ده چې په دوی کې اکثر خلق د حقیقت نه خبره دي. اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا چې دا خو روح القدس ټیک ټیک زما د طرفنا درجه په درجه نازل کړي دي د پاره د دې چې د ایماندارو خلکو ایمان مضبوط کړي او فرمابردارو ته د ژوند په معاملاتو کې نیغلارو خي او هغوی ته د نیک بختۍ زیری ورکړي. مونږ ته معلومه ده چې دا خلک ستا په حق لوي چې دته یو سړی خودنه کوي، حالکه دوی چې کم سړی ته اشاره کوي داغه جبا اجمی ده او دا صفا عربي جبا ده. حقیقت دا ده چې کم خلق د الله آیاتونه نه مني، الله هغوی ته هیڅ دا توفیق نه ورکوي چې صحیح خبري ته ورسي او د داسې خلکو د پاره دردناک عذاب ده. درو خبري نبی صلی الله علیه وسلم نه جوړوي بلکې درو خبره هغه خلک جوړوي چې هغوی د الله آیاتونه نه مني او هم هغوی په حقیقت کې دروغجن دي. څوک چې د ایمان راوړلو نه رستو کفر وکړي هغه کچري مجبور کړي شوی وي او دغه زړه په ایمان باندې مطمئن وي نو بیا خیر دی. خو چا چې د زړه په خوخه کفر قبول کړو نو په هغه باندې د الله غضب دی او د داسې خلکو د پاره لوی عذاب دی. دا ځکه چې هغوی د آخرت په مقابله کې د دنیا ژوند خوښ کړو او د الله دا قاعده ده چې هغه خلکو ته د خلاصي لار نه خي څوک چې داغه د نعمت ناشکری وکړي. دا هغه خلک دي چې د دوی په زړونو او په غوګونو او په سترګو باندې الله مهر لګولې دي. دوی په غفلت کې ډوب شوي دي. لازم دي چې په آخرت کې به هم دا خلق په خساره کې پاتې شي. د دې برعکس چې د کوم خلکو دا حال دی چې کله هغوی د ایمان راوړلو په وجا تنگ کړي شو نو هغوی کورونه پرې خودل هجرت وکړو د الله په لار کې سخت تیری کړي او صبر وکړو نو دا غوی د پاره یقینا ستا رب بخون کې او مهربان دی.